ځکه چیرته یو ځوان ته وایم چې وشرمیږه چې د مور او پلار خدمت دې نه کوي. یو ځوان د خپل مور او پلار خدمت نه کوي باید وشرمیږي که نه؟ کله چې زه یو ځوان ته وایم چې که غیرت لرې خپل ځان په خپلو پیسو مور که، بس که هغه اوس هم د خپل غریب پلار چې 50 کاله عمر لري د باندې کراچۍ ته ناست دی، میوې خرڅوي او دا پبجي وهي او د هغه پیسو ته ناست دی او ډوډۍ خوري، دا باید غیرت ولري؟ حق لري ځان ته وایي چې زه غیرت لرم؟ بس هغه خلک چې ما نه خفه کیږي په اصل کې بېغیرته دي. هغه خلک چې د ما نه خفه کیږي په اصل کې شرم نه لري، چون زه د شرم او د غیرت ریښتینې معنا تاسو ته وایم.